نبی علیہ السلام فرمائی سلویخ روزی با دجال پا دی مقدس مکا گردی 40 دن سلویخ روزی کی باقا دا مشرق نا مغرب پورے جنوب نا شمال پورے پا دا علاقہ چکرو لگے او دا سلویخ روزی بے سنگی ویلون بے روز بے دمر اگدائی لکا دا یو کال برابر دوی مرز بے دمر اگدائی لکا دا میاش برابر دری مرز بے دمر اگدائی لکا دا یو افتے برابر لاندے کزینی نو تاسو برا مرگری اخیجے برا چت باندے درے مرے اچولی شوی دی لگتی و پوٹے منگ دا پرستری شوی اکڑی دی ناغی تا نا سیزون میزون تلیلی دی نو دا یو جمعت و بینشاءاللہ من مرگری گزارا کو برا درے مرے اچولی شوی دی یو پوٹے گزاراو کے مرگری برا مرگری کینے اللہ جل اجر در کی رن بے روز با دوم روک دے لے کلے یو کار دوی مرز با دوم روک دے لے کلے یو میاشت دوی مرز با دوم روک دے لے کلے یو افتے او باقی روزی بیدا سیوی لکا عامر روزی دے کی بس سیب دے چکرو لگئی پا دے ٹول از مکا او دے بدا خدای دعوی بدا کری دے بوی زا خدای ما دے بدا نوی چیز دا خدای بندیم زا خدایم او ورسر بسی نبی علیہ السلام فرمائی مال او دولت باغون بی او چی دے کل راشی یو قوم تا باورشی ما او منی چیز دا خدای مغی بوی نتا خدا من خدای نی وی خنیم وی یو باران تا بوی چی پا دوی قوم اونشه از مکی تا بوی چی فصل دونو چکے فورا با فصل اوچشی باران با بنش چینو که خوالونو که او با بندشی دی با تیروانشی اغا قوم سر چه کم مال دی پیغمبر علیہ السلام فرمایی اغا مال با دو پس روانشی دا سی با پسیدی لکه دا شاتو دا مچه چه دا شاتو اغا بابا پسیدی دا شاتو چه کم مشر دی و کم بادشاہ دی اغا پسی چی سنگ دا شاتو دا مچه چکر لگی دقا سی دا مالون بر پسی روان شی خلق با دقا سی پاتی شی دا لوگ تند با دا خلق ملشی تو سیو ابتلا و امتحان دی واپس با پاقی قوم راشی سنگ چل دی ما خدای منه سنگ مال دولت می در لختم که غریبانان میکلے کنا مال دولت خوچی سوکر که اغا خدای وی کنا غیب وطوی اوز مونگ در باندی مان رو لزم خدای واپس مونگ لدولت و مال راکا باران تا با حکم اوکی چی شوروش باران با شوروش چینو تا با حکم اوکی لازرگونی بشی کیانو کی اوبا با پیدا شی بیا با مال دیر شی تردی حدا پور پیغمبر علیہ السلام فرمایی چی پا دی زمکا کی دن سمر سردر و سپینزر او دا زمکی دا معدنیات او دا سیزون دی دا با طول دا دجال تابی بی دا بور پسی روانی یا اس قوم لبا ورشی ما دا خدای منه نغیبو توی نمون خطا خدای نمنو وی گورا که زی یو نخد تخکارا کم بیا با ما خدای منه اغی و توی سنخ و اخکارا که وی استاسو پلاران و نکونه چی کمری چی داد اللہ جمدی کم او با منه بی بو یرا که دا کار دیو که خمون تابیا خدای منو زمون پلاران و نکونه چی کمری دی کازی را جمدی کل خو خدای دی منو وی کم دی خخ دی رازه مقبری لبلال شی پیغمبر علیہ السلام فرمایی زمکا باوش لیگی و شیطانان با داغوی پا شکل رو دیده زمکینا ای با شیطانان خدا غیر پلاران و در نکونو پا شکل رو زمکینا روزی ای با دا خو میاغ پلار ده دا خو میاغ رور ده دا خو میاغ نکه ده فورا پا دا جلبان ایمان برودی جناب دی نخو نخانو تا سو تنگی دیشی گران کارم نده آغا سالی با تنگی گی چکم سوچه مسلمان ده پیغمبر علیہ السلام فرمایی دا گوار خدای نده پویشه ولی زکر دی با پخیستر گلون دی او خدای لون نده اللہ که عیب نیشتا و رده از خیستر گوا لندی او داس بلندی لکه شین انگور چی بار رو تی دا غسی دستر گو دا گاٹ بی بار رو زی خلکو لبتی کرک ورزی او چی کم سوچا مسلمان دی اغا بی پیجنی بل سالی با نپیجنی پا دی تندی دا پاس بی لکلی کافر کافر دا بی او تجی کلی کاف فیر کافر دا بے پا دے تندید پاس ورطا لکلی خو یارا چھے کم سوچا مسلمان دے آگا با پیجنی آگا چھے کم کافر دے آگا تا بدا خط نخکاری گی یو دا کندی مرگری دا قضا ہے کہ ادھرے گے یہ دا کم بہر نا مرگری رازی آگا دا نور مرگری برا لار ورطا سمووے چھے برا خیجی لگون دے لان دے دے اندک تنگ دے نو خبر دا دا چھے نبی علیہ السلام فرمائی پا دی تندید پاس بے ورطلی کلی کافر مسلمان خوبے پی جنگی دا کافر دے دا سے نخن خانے بے پا یو قوم باورش دا غی قوم باندے با آفت آغلی آغوی ساری بملشے بے باورش ولی خواب پایے
جی په مونږ باندې آفت راغلی زمونږ ساروی مړه دي ټول. که زه درله هغه خپل ساروي واپس را جمدي کړم ما به خدای ومانې؟ هغې وویل بالکل دې منو، دې به والا هغه ټول څومره سر ټول به ورته را جمدي کړي. هغې به په ایمان را وړي چې واقعي خدای خو هم ته ځکه مونږ له هغه خپل ساروي را زرغون کړل. کم قوم چې په ایمان را وړي د هغې قوم ساروي چې د شپې کور ته راځي ګورې د غولانځې به یې ډکې وي، تشي به یې پړسېدلې وي او ښه مضبوط سار به وي. کم قوم چې په انکار وکړي او دې نم دې نه مني چې ته خو خدای نه ته کافر یې، د هغې ساروي به ټپي غولانځو کې پی به نی او د لوګې به مړي او په علاقه کې به یې هېڅ قسمه ګیا نی دقه. لیکن پیغمبر علیه السلام فرمایي داسې به هم وي چې کم قوم په ایمان راوړي باغونه به ورکي، کم قوم چې په ایمان نه راوړي هغې له به اور ورکوي په اور به یې سوځوي. خو نبی علیه السلام فرمایي چې د دجال دا کم جنت دی، نو ظاهر کې تا ته جنت ښکاري خو په حقیقت کې اور دی ګورې، او چې کم د ده اور دی دا تاته اور ښکاري خو دا په حقیقت کې جنت دی ګورې. دې چې کم جنت درکړي دا د خدای عذاب، دې چې دله کم اور درکړي نو ظاهر کې خو دی اور ته وغورځوي خدا جنت دی، الله به درته خوشحالي درکړي. ټینګ شه ورته جناب، دا دجال به په دې مخ د ځمکه ګرځي، دا کم ځای دی او کم ځای پیدا شوی دی. نو دې کې خو به هر صورت پوره تحقیقي او یقیني خبره نشته. خو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو الکو ابن السیاد په مدینه منوره کې اوسېده، هغې نه معلومیږي دا چې دغه ابن السیاد دجالو. لکه پیغمبر علیه السلام هغه ابن السیاد سره څو ځله ورغلی، دا یهودي ښځه او یهودي سړی و، د هغه بچی و، او یو باغ و په مدینه منوره کې هغې کې اوسېدل. نبی علیه السلام یو وفرمایل یو ځل وی ابن السیاد دا دجال به پیدا کیږي د داسې مور او پلار نه پیدا کیږي چې د مور او پلار به دیرش کاله بچی نه کیږي. دیرش کاله پس به یو بچی وشي، دیرش کاله پس چې کم بچی وشي نو دا هغه بچی سترګه بړندی ابه ډیر بیکاری، مور او پلار به هم ته تنګي، او هغه بچی چې اوده شي نو زړه به بیداری سترګې به اودې وي، هغه بچی به ناشنا ناشنا خبرې هم کوي. او دغه یهودی مور او پلار نه چې دا کم بچی پیدا شوی وي نو پلار به نری وي، پوزه به داسې لکه د توتی مخوکا او لوړ دنګ به وي، او ردې دجال چې کومه مور ده دا به ډېره سر به وي، غټه ښځه به وي، ډېره مضبوطه پهلوانه ښځه به وي. یو صحابي فرمایي چې په مدینه منوره کې مونږ واورېدل چې د فلانکي یهودي ښځې او سړي په کور کې یو ماشوم پیدا شوی دی، او ښځه چې کوم شکل نبی علیه السلام یادی نو مکه شکل یې دی، او د دې سړي چې کوم شکل دی نو نبی علیه السلام یادی نو مکه شکل یې دی. وی زه ورغلم چې یو بل ملګري چې ورغلم د هغه یهودي سړي او د هغه ښځې نه مې تپوس وکړو، خو چې نبی علیه السلام کوم صفت د دجال د مور او د پلار یادول د دغې ښځې او سړي هغه صفتونه وو، مکه شی و لکه توتي غوندې پوزه او لوړ دنګ سړی او مور یې ښه سربه وه. وی ما دې تپوس وکړ چې ستاسو بچی شوی دی؟ وی هغې وی چې او ویم چې څونه موده پس تاسو له خدای بچی درکړ؟ وی چې دیرش کاله زمونږ د واده شوي زمونږ بچی نه کېده، اوس هم یو بچی شوی دی. ګوره پیغمبر علیه السلام هم دې به دیرش کاله پس پیدا کیږي، د مور او پلار به دیرش کاله کې اولاد نه کیږي. وی مونږ ورته وی چې دا بچی څنګه دی؟ خالک دی که بد؟ وی ډېر خطرناک دی، ډېر خراب زوی خدای را کړی. مونږ وی د ده حالت څنګه دی؟ چې دې اوده شي څه حالت یې وي؟ وی چې اوده شي نو سترګې اودې وي خوړی بیداری. مونږ چې کومې خبرې کوو نو د هغې نه دې خبرېږي. ګوره نبی علیه السلام چې څه فرمایلي ټول په هغه هلک کې وو. وی زه ورغلم دا هغه هلک نه مې څو تپوسونه وکړل، وی امقه ناشنا جوابونه یې راکړل. پیغمبر علیه السلام ته خبر شوي دغسې ابن السیاد د صاف نوم و، یو هلک د یهودو په کورنۍ کې پیدا شوی دی، او صرف د دجال چې کومې نښې تاسو بیانوئ هغه نښې پکې موجود دي. نبی علیه السلام سره د عمر فاروق رضی الله عنه یو صحابي ورغی، دې په یو باغ کې ودو. چې ودو نو پیغمبر علیه السلام د اونو نه شاته پټ ته چې دې مونږ نه خبر نه شي، او دې اودرې کې له ده نه مونږ څه واورو چې مونږ ته پته ولګي چې واقعي دا دجال دی او که دا نه دی. د یوې اونۍ نه مې ځان پټو، د بلې نه ځان پټو، دې کې له دجال دی مور د دې ابن السیاد دی مور نبی علیه السلام ولیده، چې ویلې زوی ته آواز وکړه اے بچیا هغه دې ودرېږه نبی علیه السلام راغی. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي وی مور خدای هلاکه کا که بی زوی له آواز نه وی ورکړي نو مونږ ته به پته لګېدلی وه چې دا دجال دی او که دا نه دی. خیر چې را پاسېده
نبی علیہ السلام دی تپوسو نوکرل وی سحال دے دے تجو دی سحال دی وی چو دیم سرگی میں دی ویڑا میں بیداری وی سینے وی او تختی نم پا دریاب دا پاسا ولار دلتے مو دا دریاب دا پاسی او تخ را تخ کاری گی پیغمبر علیہ السلام او فرمائے اللہ شیطانان او تخ جلے تخ کاری گی وی س اخبار مخبار سو واقعات سو خبر مبر دا لازی کن رازی وی او دو خبر رشتیا و یو دروغا کل دو دروغا و یو رشتیا وی ما میلہ در باندے گڑا وڑا دا بیا پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی ما وطا پا دیلکی صورت دخان پٹ کر صورت دخان دا میرے علکی ورطا پٹ کر دتا میگا گونه که خودی علکی می صورت دخان را وستو او تا پوست کم وی ما وطا وی چی خوا دا تا پوست دا نکم چی ما پا دیلکی سو پٹ کری دی وی ما تا چی نور خو نپیگم هو دخ خوص دخ دخ دی پٹ کری دی نو سو دخ دخ دی پا دیلکی پٹ کری دی نبی علیہ السلام ورطاو چی خشا اخصا فلن تعدو امرک که تعالی خدای کم شی مقدر کړی دا غی نه تجاوز نشی کولی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته د خدای رسوله حکم کوه دا هغه خبیث معلومیږي چې دا سر ته وغورځوم اقوا بردارې کوم نبی علیه السلام ورته فرمایل ای عمره که دا هغه دجال نی نو وجلو کې څه پیدا ده ولې وجلې یو یهودی ماشوم دی او که دجال وی نو ته د ده په ملکولو قادر نه ده د ملکولو دپاره الله عیسی علیه السلام مقرر کړی دی خبره خلاصه شوه یو بل صحابی دی حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه او اذا حج روانو دا دجال ناصر دا ابن سیاد را سر روان دی دیم را سر مرگره دی وی چه ما سر مرگره دی وی پلارا بانده روان یو خبر تلی کو وی قافلین موزان لشو زو دی وی دا سیار را بانده را دی لکر دا مطالق خدا خبر مشهورو چه دا دجال دی دینا با دجال جوڑی گی وی بار صورت یار را بانده را لی وی یار را بانده را لی وی ما توی چه ما یاریگا اونو یاریگی گواری وی ما تو توی چه یاری او تا پوست دا نکم خلق استا مطالق دا خبر اکی که تتانا دجال جوڑیگی دا حقیقت تے کنه دی وی ما توی دا سکار دی چرا دجال مطالق خو پیغمبر علیہ السلام فرمائی او گره اے نبی علیہ السلام ورتوی وی اتشهدو انی رسول اللہ وی تگوی که چه دا خدا رسولی ما او تسوی وی دا گوی کوم که تصیب دا عربو پیغمبر گواری او بیا و توی دا دالکا نبی علیہ السلام تا وی تا گوی که چیزی دا خدای رسولیم نبی علیہ السلام تا وی تا گوی که چیزی دا خدای رسولیم نبی پیغمبر علیہ السلام مرتقا گونا که خرالوان شویتی آمنتو بالله و رسوله هی اوی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائی وی میں چستا متعلق و خلق دادا خبری کئی چی تا دجالی وی ما تا وی گورا چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال با کافری داسی دکنه ای میں چاو وی دخو مسلمانی د پیغمبر علیه السلام خود دجال متعلق فرمایی چې مکه مکرمه او مدینه منوره ته نه داخليږي بعضی لا ایمه چې وی د خود مدینه منوره نه روانې مو دغه د مکه مکرمه ته ځم دو شوي او دریم دا چې نبی علیه السلام فرمایي چې دجال اولاد بنه پیدا کیږي او زما خو بلا بچی د مدینه منوره کې پریږي د څنګه دجال ایمه ای او ما په یقین راغی چې واقعي ته خود دجال نه تا نه خود دجال نه جوړیږي لکه دای مکه مکرمه ته روان یو مدینه منوره دی پری خو دا هغه نه لوته نه وینم د دجال خو بده نه دی بچلیم شي وی یو د دجال بچی باندې کیږي او دجال به کافر ته خود مسلمان دا وکه ای بیا ما ته وی زما دی قسم په خدای وی چې دجال ما ته معلوم دی او کله چې دا فتنه زمانه کې لو دی نو بچی باندې پیدا کیږي ابن عمر رضی الله عنه فرمایي ابن سیاد را سره د مدینه منوره په کوڅو کې یو ځای شو ګوره دې نخونه پته لګي وی چې راسره یو ځای شو نو ما ورته نېغ نېغ وکتل نو چې یله که تا مطا یو خلک دجال وي ولې خو خلک دادا خبرې کوي چې ته دجال یې وی ما ته وی ګوره چې نبی علیه السلام فرمایي چې دجال به کافر یي داسې ده که نه ای مه چاو وی زه خو مسلمان یم د پیغمبر علیه السلام خو د دجال متعلق فرمایي چې مکه مکرمه او مدینه منورې ته به نه داخلیږي داسې ده ای مه چاو وی زه خو د مدینه منورې نه را روان یم او دغه د مکه مکرمې ته ځم دو شوی او دریم دا چې نبی علیه السلام فرمایي چې دجال اولاد بنه پیدا کیږي او زما خو بلا بچی د مدینه منوره کې پریږدي د څنګه دجال یې ما او ما په یقین راغی چې واقعي ته خو دجال نه تا نه خو دجال نه جوړیږي لکه دای مکه مکرمې ته روان یو مدینه منوره دې پریښوده هغې نه لوتې او نبی هم وی دجال خو بده نه ځي بچي دې مشي ویدي او دجال بچي باندې کیږي
او دجال به کافر ته خود مسلمان دعوه کوي. بیا ماته وی زما دې قسم په خدای وي چې دجال ماته معلوم دی، او کله چې دغه فتنې زمانه کې روځي نو بچی به نه پیدا کیږي. ابن عمر رضی الله عنه فرمایي ابن سیاد را سره د مدینه منورې په ګوزو کې را یوځای شو، پوره دې نخونه پته لګي چې را سره یوځای شو. نو ما ورته نېغ نېغ وکتل مې چې یله که تا مطالعه خلک دجال وي وی وپړسېد، وی دومره وپړسېد چې دا کوسه ټوله ډکه کړه او په ما باندې یو اوف نارې کړې. وی ما وی چې لږ نه ووته منډه مې کړې. نو حضرت حفصې رضی الله عنها دا ورغی د خور وه ام المؤمنین، وی مې چې دغسې ما ته وی چې تم دغسې ښې نیک بخته ګورې سم شه مور نږدې کېږه ور بیا دې رک شوی دی یو زمانه کې هېڅ پته نه لګي چې دې څه شو رک شوی دی. پیغمبر علیه السلام یو بل صحابي راغی تمیم الداری رضی الله عنه، او دې عیسایي و، عیسایي وروسته مسلمان شوی دی. چې راغی پیغمبر علیه السلام ته الو وی صاحب دریاب کې کشتی کې سوارو لا بدماری کشتی وه، نو په هغې کې د موافق سمت نه هوا راځي خو تا به ځای ته رسي، خو که د مخالف سمت نه هوا راغلی نو په بل طرف دې بیا غورځي. وی هواګانې د مخالفو سمتونو نه شروع شوې، وی خیر نه مونږ دا کشتی په مخه کړه. چې په مخه یې کړه یو جزیرې ته ورسېدو، دېرش کسه مونږ او را روانو مدینې منورې ته. وی جزیرې ته ورسولو اوس حیران یو چې خدای دلته به څه کوو. وی چې هغه جزیرې ته مونږ کشتی ودروله وروختو، یو حیوان مو لیده، داسې حیوان اهلب کثیر الشعر چې دا ویښته ته یې ویزان و ټول وجود یې د ویښتو ډکو، او دې پته نه لګېده چې مخ یې کم خوا دی او شی کم خوا ده، داسې د ویښتو ډک. وی مونږ ته ویرېدو، وی ماته مونږ ته یې وی چې یارېږمه دې خوا راشي. وی مونږ ورته وی چې ته څوک یې؟ تا خو مونږ ویرولو. وی چې زه جاسوس یم، جاسوس. وی مونږ ورته وی چې دلته څه کوې؟ وی چې دلته چا جاسوسي کوم، ورشه هغه مخامخ جونګړه کې یو سړی پروت دی، هغه ستاسو انتظار کوي لږ ورنږدې شي. وی مونږ ورغلو، وی چې مونږ څنګه هغه جونګړې ته ورنږدې شو، وی هغې کې یو سړی پروت دی، لویه بلا ده، او دا لاسونه او دا خپې په زنځیرونو تړلې شوې دي. او چې مونږ یې ولیدو، وی یو ټوپ یې ووهو، وی یقین وکړه چې ټوپ یې کړی، مونږ د یو بل نه منډې کړې، ویرېدو. وی مونږ ته وی چې څنګه راغلی دلته؟ وی مونږ وی چې یاره دغه دی یو جاسوس دی، او هغه جاسوس مونږ تا له راولېږلو. ته څوک یې؟ وی د دجال یم، او الله به یو وخت کې حکم کوي نو زه به وځم، او ټوله زمانه کې علاقه کې به ګرځم. وی بیا مونږ نه تپوس وکړه چې بحیر تبریه یو لوی دریاب دی، دا شته؟ وی مونږ ورته چې او ښه ده اوبو ډک دی، یو وخت به پرې راشي دی کې به یو څاڅکی اوبه مني. بیا تپوس وکړه نخل بیسان په شام کې یو لوی باغ د کجورو، دا شته؟ مونږ ورته چې یو ښه زبردسته میوه ده پکې. وی چې یو وخت به راشي دی کې به یو دانه کجوره به مني. وی ران تپوس وکړه چې د اخر زمانې پیغمبر پیدا شوی دی؟ مونږ ورته چې یو پیدا دی. وی چې دا بس زما د وتو زمانه نږدې ده. خیر څه خبره ترې نورې مو شوې. تمیم الداری رضی الله عنه چې راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته، وی زه په ټوله دنیا چکر لګوم، یو توابې ته به نشم داخلېدی، توابه به ما حرامه ده. وی دا خبره م ټول پیغمبر علیه السلام ته همدغه قصه وکړه، چې قصه مو کړه نبی اعظم صحابه یو ځای کړل او تقریر ورته وکړو. وی چې تاسو ته زه د دجال متعلق کمې خبرې کوم، دا تمیم الداری او د دا یو کم دېرش ملګري ورسره ملګري دي، هغه سړی دوی لیدلې دوی نه تپوس وکړي، ټوله قصه ورته بیان کړه. او وی چې دی وی چې توابې ته ټوله دنیا کې به ګرځم، توابې ته به نشم داخلې دی. نو پیغمبر هم دا کونټه مبارکه په دې ځمکه والا الا وهذه التوابه، وی توابه هم دا مدینه منوره ده، دې ته به نشي داخلې دی، باقي په ټوله دنیا به چکر لګي او ګرځي. با نبی علیه السلام فرمایي د مدینه منوره په هر یو کوسه باندې با دوه دوه فرشتې مقرري، دجال چې کله ورنږدې کېږي نو اغي اغه فرشتې به په کاروله باندې وي او مخ بولې بل طرف ته اړي. نو مهدی په زمانه کې به دجال لا پیدا شي، بیا به فساد شروع کی، د به خلک مسلمانان کړي، خواري به کړي، د مسلمانانو یو قشته حکومت به جوړ کړي. دیکھ چې دجال لا شي واپس به خلک گمراهان کی. دې به حیران چې خدای پاکا زه اوس څوکم
کم خلق چې مسلمانان پر جهاد می پیو کو علاقه می په فتح کړی خدای قرآن بیا دجال په بل طرف واړو اخو په بل طرف نه بیا دجال واړو دی بل راشي دی کبا خدای پاک حضرت عیسی علیه السلام را کوس کی پیغمبر علیه السلام فرمایي د دو فرشتو په وزر به لاسونه خو دی او د بیت المقدس د دو منارو په خوا کې به دی را کوس شي او دا سر به د اوبو نه لوند دی چې سر ښکته کی ساس کی به تی بیږي لکه د ملغلرو غوندې او چې سر اوچت کی نو خشته خشته مرجان او ملغلرو غوندې د دې اوبو دا ساس کی به تی ځوړندېږي دی به را کوس شي دله به خدای پاک داسې طاقت ورکړي جناب د ده د پوزې دا سا چې وځي که نه دا چې کم کافر باندې لږي هغه به مردارېږي او سا به څونه وځي دا زمونږ سا خو چې وباسو یو لشتم نی که نه د ده سا به دومره ځای ته خورېږي لکه له ده نظر چې کم ځای پورې لګي اوس الله تعالی خو د مسلمان بل طرف ته امداد کوي عیسی علیه السلام به راکوس شي چې راکوس شي نو مهدي به ورته مسله پرېږدي چې را مخکې شه هغه وایي نه ګوره د پیغمبر علیه السلام برکت تاسو ګوره هغه وایي نه دا امام مهدي ستاسو نه دی او امامتی به هم دی کوي زه به ستاسو امام پسې لمونځ کوم ستاسو قرآن باندې به فیصلې کوم خنځیر به حلال کړي عیسایان خو خنځیر داسې ګورو لکه مونږ چې ګډ ته ګورو او صلیب د هغوی عبادت کوي وی په دې عیسی علیه السلام مونږ وژلی دی حالانکه عیسی علیه السلام خدای اسمان ته خېژوي صلیب به مات کړي او د عدل و انصاف حکومت به عیسی علیه السلام شروع کړي دجال پسې به وګرځي مهدي ته وایي لښکر دې راجمع کړه چې ده پسې ورشو دوی به ګوري دا پیدا کوي به یو ځای کې به یې را لاندې کړي چې را لاندې کړي عیسی علیه السلام به پرې حمله وکړي به دا خپله نیزه به ووایي او مردار به یې کړي خلکو ته به یې وښیي چې تاسو وګورئ چې کم سړي ځان ته خدای وایي دا د هغه حشر هغه له به خدای عجیبه طاقت ورکړي د مدینې منورې نه یو سړی به راشي دجال ته مخامخ به شي دوی به ورته وایي ته ما باندې ایمان لري چې زه خدای یم هغه به ورته وایي زه دا شهادت کوم چې ته دجال کاذب یې وګوره سم شګنی وجنم دی وایي زه ګوی کوم چې ته دجال یې او کاذب یې خدای نه دوی به خلکو ته ووایي چې ښا که دې مې اوس مړ کړ تاسو به ومنئ چې زه خدای یم هغې مونږ خو ته مخکې نه منلی چې خدای یې اره به وله په دې سر کېږي او په دې مینځ به اره کېږي نیم به یو خوا غورځوي نیم به بل خوا غورځوي دې مینځ کې داسې چپ مزل وکړي مامې که هغې وایي او وایي کوس یې واپس را جمدې کړم او به منئ چې زه خدای یم وایي چې مونږ خو ته مخکې منلی چې خدای یې واپس به یې را جمدې کړي نبی السلام فرمایي نیغ به ورته ودرېږي داسې به پړقېږي لکه د میاشتې غوندې به یې دا مخ پړقېږي بیا به ورته وایي وایي څنګه چل دی ما منئ چې زه خدای یم وایي نه اوس مې درباندې ښه یقین راغی چې ته هم هغه دجال کافر یې وایي بیا دې وژنم وایي نه مې شي وژلی نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې یو کس دې یو ځل مړ کړي دوباره به بیا د هغه په مرګ قدرت نه راځي دی به یې وژني اوچتوي به لیکن د هغه په مرګ باندې به د هېڅ قدرت پیدا نه شي رسوا به شي دغه ځای کې نو عیسی علیه السلام به لږي چې دجال به مړ کړي چې دجال مړ کړي عیسی علیه السلام به په دې مخ د ځمکه حکومت شروع کړي او داسې د عدل و انصاف حکومت به شروع شي چې نبی علیه السلام فرمایي یو انار به دومره غټي یو انار یو انار چې په سوونو خلک به هغه خوري خلاصېږي به نه او د یو انار پوستکې به دومره غټي چې لویه ډله به تې لاندې ناست وي او هغې له به سورې ورکوي یو چیلی به د یو قوم د پاره د پیو کافي وي یو غوا به د یو قبیلې د پاره د پیو کافي وي یو اوښه به د یو کلي د پاره د پیو کافي وي داسې به دا اسمان دا اوبه راووري زرغونتیا به وشي میوې به زیاتې شي ځمکه به زرغونتیا زرغونه کړي مسلمان به ډېر زیات اما بعد يوم يجعل الولدان شيبا كما قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا وأزواج سيدنا وأهل بيت سيدنا وأهل طاعة سيدنا أجمعين طيبين طاهرين حمد الشاكرين إلى يوم الدين. زما ملمنو ملگرو مشرانو کشرانو حاضرینو ناظرینو بے شوق غائبینو زونن یقینا دے چی یخنے خراب کرے ما دا تقریر تاب میں نو اور دا بعض ملگرو دا خواہشو چی خام خامو ملمانیو نن بمونگ دا وجنا مونگتا سو بیان کے عزیزانو دغه ملمانو دا صدی پا دے لویو لویو غرون روڑی دے لی او بے زو مجبور کریم چی خام خام دو درے خبرے نو اللہ دے اغیتا جزائے خیر ورکی آو تاسو دم اللہ کامیاب و کامران سرفراز و سربلن اولری. عزیزانو دا دنیا دا فانی دورانے دو والا دا سشی دے دا دے ملگرو خواہش داو چی خلق ہوئی چی دغا دے قیامت تے و سبا قیامت تے و بلورس قیامت تے دا قیامت متعلق اللہ فرمائی چی اے زما بندگانو تاسو دا سبانے روز نہ اویرے گے کمزے نہ اویرے گے وَتَّقُ اللَّهَ تاسو دا خدا نہ اویرے گے اول تنظر نفس ما قدمت لغدن دا خلق دا خپل نفسونو تو گوری وزرونو کے دے پلا عادلانو منصفان شی چی دی سبانے روز دا پارا کم آو پنگو کم تفو کم ڈالے تیار کرے دا نو سبانے روز تا اللہ دا قیامت روزوی او دا قیامت روزو تے سبانے روزو اینی دا قیامت دوم رو نزدے دے لکا سنگا چے سبانے روز نزدے رو پدے پوشو نو ضرور بدا دنیا روانی کی زکر چے اللہ دا دنیا جوڑا کرے دا نو مروانی لے جوڑا کرے زکر ویو فرشتہ گرزی او پا آری او کسو کی ادری گے او آواز کئی آواز ور تسنگ کئی وی الا یا ساکن القصر المعلا الا یا ساکن القصر المعلا ستدفن عن قریب فی التراب. اے دلوڑ محل و دلوڑ مکان مالکا زرد چستادا محل و فلازو بیلڈنگ بزرد خور لانیشی داغ فرشتہ ہوئی او بیا وی چې تاسو نه وایم ولہ ملک ینادی کل یوم ولہ ملک ینادی کل یوم لدو للموت وابنو للخراب. روزانہ فرشتہ آواز کئی ار انسان تو پکوسا والا رہی چھے اے نیک بخت تو مرگ لپیدا ہے او لگیا دے تیارے خراب والی دو پارک نروز آنا پرشتہ ہوئی چھے تو مرگ لپیدا شوئے او ابنو للخرابی انہیں دو دنیا دے روانے دو پارک دا بنا گانے دا بنگلے جوڑے تو دا دنیا یوزل روانی گی ازا زلزلت الارضو زلزالہا دا اغا وقت نو یرے گی چھے دا از مکہ اجڑکی گی پجڑکی دلو سختو سارا خدا دے امان راکی اوز دا زلزلہ رازی دینا مخ کے سشتک نیشتا اللہ نے توفیق وارم چھے دا دینا کم مخ کے واقعات تھی چستاسو مخ کے زاغا بیان کم ہو بے خدا طول تا دا عمل توفیق نصیب کی. عزیزانو اولا علامت دنیا دروانے نمخ کے دادا چکم زے مسلمانی او اسلامی ملکوں نے دی نو اغبا طول دا کافر و دلاسا دا مغلوبیو پا دردو پا غمبتن اختر نو تاسو گو رہے چنن اغا وقت دے کنے دبوس نیا مسلمانانو چارا گیر کری دی کافروں کا نگنگیانو دا ازربیجان مسلمانان چارا گیر کری دی کافران دا تاجکستان مسلمانان چارا گیر کری دی دا افغانستان مسلمانان چارا گیر کری دی بیا بیت المقدس چانی ولی دی
کشمیر کے دے چاپ حضور گرزی او چاپ کے پساد جوڑ کرے دا دا قیامت پلویو علامو کے لوی علامت. رسول اللہ علیہ السلام او فرمائل چن دا تمام مسلمانان با دا کافرانو یو نوڑے فی یو نوڑے فی دا دوارو جانو سردار تا صحابہ عرض کہ یا رسول اللہ صلی اللہ فدا کا امی و ابی مور پلار میں در نظار تن من بدل وطن میں در نہ قربان یا رسول اللہ ولی مسلمانان بکم ویس نہ وی بچہ بھی اتفاق بئی کلمہ بوئی خو مخلب بوئی لاندر لب نکزی گی کنا او چڑھا تا نزی نو برز و بالد یا سمد پیدا ہو در دل یا سلم او سرلا بسم اللہ کو زیدل پکانا برز و بالد یا سمد پیدا ہو در دل یا سلم اے باباطل کافری ظاہر مسلمانی چسو اے او سڑی بھوئی پخل لائلہ پڑ بلائے پخل پخل لائلا پذر بلائے پجب رب او پذر دے درب خط لی دی خدا دے منتا دے احسان پر نظر ہوئی کونینو سردار او فرمائل اے صحابو پخد قسم لے چکم دے مسلمان دے لا الہ الا اللہ وی ابد کافر و یہود و نصران و عیسیان و ندمر تنگشی کور کے بے خز جاڑی لور بے جاڑی خور بے جاڑی بچ بے جاڑی نہ بے توبہ قبلی گیو نہ بے جرا اللہ قبلی ناولے نہ بے بادشاہ وقت آواستا دو فریاد اوری او نہ باو دکلی مشر دا غریبانو پتر ربانی دکلی مشر ہم دا خانانو دا مالنارو پوئے گئی کہ نا طرفداری بک دا یہود با استنبول انسی استنبول مسلمانان با شام تراشی اغیب پہ شام تراشی بچی بے امریکی و خز بم والا بیزت کی عراق تا بتے رو تختی پا عراق بم عملو کی مدینی منوری تا بتے رو تختی او التا با متفق شی چی یا اللہ دا اسلام بیڑے پار کی او دا اسلام ملگرتیا تو کی او بیا با اجاری چی اللہ مولا یو عادل بادشاہ و مشر راکا نخدا دی مولا مراکی رحمان بابا وی وی پس باب دا حاکمان و ظالمانو پس باب دا حاکمان و ظالمانو کورو گورو پی خور دری وارا یودی کرن بازار دا نابینا و جوہر یانو خرمور لالو گوہر دریوار یودی با سبب دا ظالمانو حاکمانو کورو گورو پی خور دریوار یودی نرے تکبیر نرے تکبیر مون با سکو مون با اللہ تجار چی خدای زمون دخ کل باغ اصلی مال یار پیدا کا آمین خدای زمون دخ کل باغ اصلی مال یار پیدا کا دا بے وفا دی پدوی اس دا چاہد بار نشتا کشتا خدای زمون دخ کل باغ اصلی مال یار پیدا کا دا بے وفا دی پدوی اس دا چاہ ادبار نشت ولی پا باغ کی خگلو نا خوشبودار نشتا سبب ادا دی چی دا باغ اصلی مال یار نشت فحفاظت پا صداقت کا حفاظت چاد دی گلو اکھڑو پا صداقت کا حفاظت چاد دی گلو اکھڑو بیادر توائیم کلی بلدہ سے گلزار نیشتا کہ پیدا بشت یا اللہ مونگ لیو کلی عادل بادشاہ پکار دے دی چلاسو نا مخلا روڑی او کورو نا تروانی گیلان بوشی چہ دا محمد رسول اللہ پا نسو کی یو نسے پیدا شت نمی مہدی آخر زمان دے
سنم دی ماجا ان نوم خپل محمد دی سنم دی محمد د پلار نوم عبد الله دی د نیک نوم عبد المطلب دی شکل او شوبه طول د محمد رسول الله پشان دا او په قدم د قدم د محمد رسول الله روانم دی نو خلق بداغه ته فش جوړی کی چې زو او دغه مهدی آخر زمان تا دا خپل ځان جوړی کی چې او یا کسان بجوش بیعت بت کئی دا نور بوئی مونگ دیڑو پیجن دا سنگی رو ہو رہے اللہ بہاتف نے آواز کی چہادا خلیفت اللہ سوک آواز کئی اللہ وہ دیکھئے گئے بانک ورے ماتم گورے سوک باواز کئی اللہ آواز کی ہادا خلیفت اللہ المہدی فاسمعوا له واطیعوا اللہ بر نواز گئی چه داز ما خلیفہ دے دی چه در تا سوئی اغوار او دا پر مال بردار شے دے رکھا خلق بیعت کئی دیار لرزر کسانو بیعت ہو کو او اغیر سرازی چه قربان دا ملک چه سوک لا الہ الا اللہ ویلو والا دے دا عیسیانو دا دا یہودیانو کافرانو نا پا مصیبت کئی دے باوی چه زعلا باو د دوی نه تپوس کوم چې ترسو ما د خانه کعبه طواف نه کړي نو دیار لزر کسان کم و زیاد او امام مهدی به د خانه کعبه نه طواف چې دې طواف کوي او بیا دوه رکعت ختم کې کوي شکرانه مونږ خدای دې تاسو مونږ بوزي طواف د بیت الله کې خبر براشي چې په استنبول باندې حمله ده او یا جنډې د کافرانو سره دي او دا اری جنڈی لاند دولس زر کسان دی سمرا دی مجموعه اتلکاو سنویغ زر کسان شو سمرا شو چه دا اری جنڈی دا لاند دولس زر کسانی نو دیل بیاو جمع اولگوی دا اتلکاو آو سنویغ زر کسان و امام صاحب دا کافران دی عیسیان دی یهودیان دی دهران دی ظالمان دی ور سره توری دی چې امام مهدی سره د خانه کعبه او سره د مسلمانانو تباک مهدی هر زمان وی یا الله ته پوهیږي چې زه تا نه تنها یم ملګری به ملګ دی خدای خود زمون ناصر او خدای زمون ته مددگار نه غشی شته نه توره شته نه ټینک کار کوي نه توپ کار کوي هغوی په سر و سامان برابر دی او دوی سره هېڅ نشته خدای دې تاسو زمون په داسې وخت کې مددګار جوړ شي رب لا یزال آواز کوي امام مهدی خفګار مه کوه ته چې په کوم لار روان یې نو زه به دې ملګری ما څوک ورته وایي امام مهدی خپل ملګرو ته وایه چې یریږم که تا سره توره نشته غش او ډال نیزې نشته زغری نشته دی د آدم علیه السلام نه تر دې وخته چې څومره جهادونه شوي دي هغه تورې او هغه غشي هغه نیزې او ډالونه او زغره مې جبرایل امین ته وایي چې د خانه کعبې نه بار په دې میدان کې دفن کا خفه کېږم اوس به یو زلزله راشي هغې زلزلې سره به دا خانه کعبې مخې ته میدان اوچ وي هغه چودې ځای به دومره شنېدلي وي چې غشې به درته آواز کوي چې زه غشی یم زه توره یم زه ډال یم زه نیزه یم زه زغره یم امام مهدي ورشه خانه کعبې مخې ته ستا د پاره یو عظیمه خزانه د جنګ د سامان تیاره پرته ده نره تکبیر نره تکبیر سو وخت چې امام مهدی روان شي کافران به قسم اخری چې مونږ ورځو امام مهدی له به د خپل دین تپوس کو زمونږ نصرانیت ختم کو یهودیت ختم کو زمونږ بهاولیت ختم کو یعقوبیت ختم کو کفر او شرک ختم کو زه چې لاړ شو امام مهدی سره د قومه تباه او برباد کو رب لا یزال ورته قسم خوري
چې امام مهدی ته په حق یې ستا ملګری په حق دی. الله ورته قسم خوري و عزتی و جلالی و کرمی و ارتفاع مکانی زما د پخپل ځان او پخپل خدای او لوی او جلال قسمی ام امام مهدی چې زما ستا ټول عمر ملګری ما. الله دې زمونږ ملګری. سمندر غاړې نه یهود رالل اتلک او څلوېښت زره فوج دی، تورې ورسره دي، شرابونه ورسره دي، ډمې ورسره دي. اوس د امام مهدي قتل پسې را روان دي. څه وخت چې د سمندر غاړې نه راورسي رب العالمین به ورته آواز کوي چې و بدبختانو واپس شئ. څه شئ؟ امام مهدی زما بنده دی، بنده او زما خلیفه دی، داغه الله ملګری دی، داغه یو وخت تم نقصان رسول نشي. دی به وی زمړه رب لا یزال په قهر شي. رب رحیم محور ته حکم وکي چې الک منډې کلار شاه اے اورا مهدی اخر زمان زما خلیفہ دی، ورسره ملګری زما بندگان صالحان دی، زما کلمه وی، زما د محمد رسول الله رسالت منی. کم خلق تی اے د دوزخ اور لاشا اگے خلقو پس دوی روان دی چې کم خلق زما سبا بیگا دا کلمه وی چه لا اله الا الله محمد رسول الله. اے اور دا دوزخ لاشا سمندر غاړه کې دغه اتلک سلویغ زره کسان دي، دو کسان ته بچکا او نو ټول پخپل اور اوسې زو او مزم کې ته نه باسا. اره تکبیر الله اکبر. اره تکبیر رب رحیم مددگار دی. او د چا چې الله مددگار وي ابا نه په دنیا ذلیل، نه به په عقبا ذلیل، نه به هغه دې جهان کې رسوا شي او نه به الله هغه جهان کې رسوا کی، ځکه چې د چا الله مددگار وي. اے الله زمونږ مددگار شاه. اتلک او څلوېښت زره کسان په ځمکه ننوتل اور شوکلا را لٹول تبا کرل. یو کسا دی سیانو لراغی چی قربان دا اسمان اور راغی و مونگے تول پزمکن لست. یو زبت شیم تالم خبر روڑ بل کس با امام مهدی لمند کی چی قربان اللہ پتا باندے مایلنے و پتا مہربان دے. دغشان اطلکا سلویغ زر کسان اللہ تول پزمک پا اور باندے ستی کر. نصیب امام مهدی به بیا دو رکعت لمونځ وکړي و یا الله الحمدلله و شکر لله من کان لله کان الله له. څوک چې د خدای شي نو خدای دغه شي. علامه صاحب سوی کی محمد سے وفاتونی تو هم تیری ہے، کی محمد سے وفاتونی تو ہم تیری ہے، یہ جہاں چیز ہے کہ یا لوح قلم تیرے ہے. کہنا کہ محمد سے وفاتونی تو ہم تیری ہے، یہ جہاں چیز ہے کہ یا لوح قلم تیری ہے. نہ تو زمین کے لیے نہ تو آسمان کے لیے، نہ تو زمین کے لیے نہ تو آسمان کے لیے، جہاں ہے تیرے لیے ہے تو نہیں جہاں کے لیے. امام مہدی وی مند اللہ یوں اللہ زمندی اللہ زمند سر و مددگار دے. بیا پغس دو دنیا گڑ گڑ کے کافران اگر زیدل اوزان نے داغے پسلوری سے زیاد کا سام نور پیدا کر. امام مهدی وی یا اللہ اس بس کی گی. اللہ ورته وی دا غش او دا زغر او دالو نا دا توری دے پدے ملگرو تقسیم کر. اتر وزبا کلم کل اتر شوارو زبا جہادو شی سمرا اتر وزبا. یو اڈالا دا امام مهدی دا با شیدان شی انا للہ و انا الیہ راجعون. دو ام اڈالا چی دوی لوگوری اغیب مندی کی چه بای من پکه ده سرایونه. دره مدال لگون ده خلق تی اغیبا امام مهدی تا وی چه بس مون تا اجازه و که
یا به دې ټولو کافرانو میندې بوری کو، خویندې به بیرور کو، خزه به کندی کو، او یا به مونږ خپلې خزه کندې میندې بوری او خویندې بیرور کو. میدان لورغلل، چې میدان لورغلل نهمه ورځ د دسار نه ماښامه پورې چغې واله چې نعره تکبیر او الله اکبر وغړه مې وایه، چې لسمه ورځ راتلا د امام مهدی خیر زمان فوج الله غالب کو، تمام کفار الله مغلوب و تباہ و برباد کی. الحمدللہ و شکر للہ. قوم لوی رازے چلار شو اوز دا محمد رسول اللہ دا روزی دیدار کو. سو وقت چھتا دوارو جانو سردار زیارت مبارک تو دیگی درود لیگی، دا درود وقت کی ورطا یو آواز رازی چھ اے مہدی خیر زمان زپوئے مچے جہاں دے فتح کو خودے طرف نبل یو غم را پیدا شو. اسو غم دے دے شام و دے راک تر منز زنگل لے، آگے زنگل کے دجال پیدا دے، آگا آواز کئی چھ زپ پیغمبریم او چھ سوک میں پیغمبری نمانی، نو اے مہدی خیر زمان آگا سڑی دجال ہوئی چھ زب اے دخ پلی توری نہ ہوا سما. امام مہدی تورا آغستو دجال پسے روانی گی، ملگری مور سر دی، لیکن دو کال منز کی تیری گی، دگا دو کالو کی اللہ دمر خاطر آولی. اللہ کا تخپل کار تا گورا گورا رب العزال خاطر آولی، او بم نشتا غلم نشتا ما کچا کر روٹے ہی نمون لے لگ رو را دس سنو رو پینزو میاش تو روٹے ہم چتلی دے لرا کدا روٹے دے رو را چلک دوی خوی کو کن نو پیو روٹے با او یو یا کسان راج مکی گی او بیاب امورتا رزق نرسی. دجال باوازو کی چیز ما خلاص کی جنت تے گسلاس کے میں دوزخ دے، سوک چھ دوزخ گٹی نظما د پیغمبر نہ دین کارو کی، او سوک چھ جنت گٹی نظما د پیغمبر دے اقرارو کی. لگا دی انا رسول اللہ زد اللہ رسولم، ما سر شراب دی، ما سر غلدان خوراک او اسکاک انعام ما سر دے، سوک چھ زما پیغمبری منی آغا زما ملگر دے، آغا تا میں شراب او تو عام فری دیور تاو چھ سوک میں نمانی آغا بدل ہوگی نا حلاک ما. خدا دے زمون لگا ختم کی، اللہ دے مون دا پٹو خزانوں نا رزق پرا حکی، مون خود دنیا تکی روٹی و کرپ مکان خراب کری کنا، نو یا اللہ زمون رزق پرا حکا دنیا اور پسیدہ چھتا زمون پیغمبری خدا دا پارا کا یو گوٹو بخورا کا تزمون رسول و پیغمبری خو یو نوڑا روٹے دا پارا رزق را کا خو کمچی مسلمان آئی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پا حقویلی اللہ ویدا خود وکال دی چھ دو کروڑا کالی نزب دیدلوگی نا خبر نکما لگیا بھائی جماعت کی اللہ اللہ بکی درود بوئی تلاوت بکئی جماعت کے با انتظار کے ناسی چھ دا موز ٹیم دے او دا دجال سلوی خرزے سمرہ سلوی خرزے اولنے روزے دا کال عمرہ دا اولنے روزے دا کال عمرہ دوہی مرز دا دمیاشت عمرہ دا درہی مرز دا تی عمرہ دا او دا نور روزے بیا پخپل مقدار دے دا غدون عمر بتیشی او چھ سوک لا الہ الا اللہ ویلو علی نو اغیب دلوگی نو خبرم نشت. یا اللہ دجال چرتا دے چھ پکم لار باندی زی نو طول دنیا اے کافر کردان دجال لگیا دے چھ خپل قومی اولی دا آواز اکو چھ انا رب العالمین ز پیغمبر نیم زستاسو دا طول لوی خدا ما خدا ہی مومن ہے خلق اگی دی تگی دی نہر دی بے وسا بے بس دی طول دجال تا پخپو پروزے اوپا سجدل کی پروزی چتا زمون اللہ خلق رزق را لہرا کا خدا دے مونگ لامان راکی مسلمانان بجاری چی یا اللہ اگی خیو نہر خیو خو یا اللہ مونگ دجال بدبختا نہ بچ کا. رسول اللہ علیہ السلام بخود دعا کولا
اللهم احفظنا من فتنة مسيح الدجال. يا الله ما فحفاظت كده دجال خنزير لم بجكا دجال لم بجكا دا كونه نو سردار دعا كولا نو يا الله منغم تي بجكي اللهم مهدي اخر زمان منس كي دي جمعه روزدان وي اي قوم دعاو كي كي الله دا دجال دا مقابلي دو پارا طاقت راكي دعا كي دا غا دعا چه سنگ لاسون دا سكي اس خطبين ومن لا ام دا اغي جمعات پا منارباند عيسى عليه السلام پا دو پرشتو لاسا چول ري تازه دا كوثر پا عبولم بولي دي آو انا وستو امام مهدي سره يوزه پا ممبر كي او پا مياراب كي ادرو اغا علامي مهدي خير زمان تا معلومه وي ورتوي قربان تو پیغمبر مول مول را کا عيسى عليه السلام ورتسي ورتوي اي امام مهدي تد محمد رسول الله امتي او ما دا الله ندا غستي دي كي يا الله زد محمد رسول الله دا امتي امام مختدي شما اي تكبير اي تكبير اندوان مولانا طارق صاحب زندہ باد عيسى عليه السلام ورتو استا محبوب وي كي علماء امتي كأنبياء بني اسرائيل دو بني اسرائيل دو پیغمبران عمر درجب زماد امت امام و ملالری تقدم يا شایخ مخش امت منزق مومن چه فارغ شی دوارا دعا كي چیزو دجال بس اس دجال مدینی منورین بحر یو زنگل دی علت ہے دا خدایا دعوی کرے رو خلق ورطا پس سجدہ پراتے مدنی منوری نیو انسان راہ گے امساور سردہ پٹکے اے والدے اللہ اللہ کئی سکئی اللہ اللہ کئی دجال ورطا وی ما تا سجدہ لگوا زا اللہ امان وی قربان اللہ اغا ذات دی چی اغا بے نیاز و بے پروان اغا دا ار یو عیب نہ منزا و مبرا دے او خلاص دے زسنگ استا خدای اگا تا بو استا پلا رو مور کل مرو قربان شپکش لکا لڑوان دے منیا نیکا وفاد زمکی تا حکمو کی چی اگا مری را پاس و دے زمکی لا او دادی اوئی چی دا زمازوئی و نسوئی دے بس مکا بہو چوئی او مری برا پاسی و دا میں زوئی دے زی پلا رے دا زمان نسوئی دے زی نکی ما خلق حیران دی نورم پس سجدو کنز بیار تو ای باران کن اسمان تبا گتو نیسی چه اے نور زما پا اجاز را کشا نور بزم کل را کشی سپو میں تبا اشارو کی را کشا سپو میں برا کشی سطورو تا اشارو کا سطور را تمام دنیا تو ایزا اللہ ما زما پا اشارو حکم بانے عرض کی گی تول خلق پا سجدہ پراتی دی مگر اغیو دا لا الہ الا اللہ ویلو والا ورسرا باس کن وطوی و خبیصا کت چر اللہ انو اللہ دا ارعب و کمزورے نپاک دے و بدبخ دا اول خود ویختا دمرا گلگوتے و دمرا روح لی چی ما شمان دش پیسے چی روزن ہم تیری گی ندنے سر علاج دوان دی یا اسر کا بوٹا رو تینا نسلو رو تینا او دا بلدن نا کتا زانتا اللہ وے نو اہل عیل دا خپل اسر کے زان لجوڑے کا آغا تیوے ہو روی نیسے روی نیو ارے رواغس او سورت آگے تابدارانو نیولی رے او دا سر بانے والا ارائی خیر پا اور اس رکی بعض علماء دام لکلی چی پا اور اس رکی او پا سر والے گی چی ارہ دی زہل راغلا وی اس میں خدای منی کنا وی دا خوب میں دو زائے ٹکڑے کے چی میں اویا زائے ٹکڑے کے واللہ کدے او منم چی تزما خدے زتا تا انسان نو ایمن خدای با در تسوی نامتا ارارا پا منزے دو زائے کو یو ٹکڑے او یا گزا کی دیکھو لری و غرزول او بل ٹکڑے او یا گزا کی دیکھو دا اوشن گزا لار دا دو ٹکڑو منس دے منس کے والار دے ارے او ٹکڑے دا سر خبرے کئی
بوئے گئی آره یو ٹکڑا دو سر خبر وی اوس میں خدای نمانے چستا نیم بدن ما سر خبر کئی وی چرے میں نمان اصل ایم گران کار دی مونگ تا خو کچرتا مداری راشی مداری نو مونگ وقتم دا پیغمبر ہے اور آورا موجز ہے نو خدای دی پا مونگ خلق نراولی گا نیمون خو بیارا یو زی کی جوری کی چی جوری کی وی اوس خو میں اومانا کنا وی قسم پا خدای کدی کتر سری زوئی نزد استرگ خودی ٹک کرنے اس دے خود لگی آدم دگا وقتی والا دس ماتے ورہ گئے دم رب شرم دے چھو مغزے کی آگا خپل ملگرو تے ندا سپیگ میدا سے پٹکر دور تے چھو ظالم دوش کرے خود غلو کرن کور دے روان چھو زان تا خدا ہے چھو بیا چارالی اللہ ورطوی باز دجالا ستا نور مکر و جادو منتر ختم ستا تور کار نکی اوز بطور دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پا تور حلال کرے اگا سارے چی اوزے شن اگا آواز کئی چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ اوئے دجال دا دسر ٹیٹ شی عیسیٰ علیہ السلام اور پسے لے آواز با اوشی چی اے دجال عیسیٰ ابن مریم در پسے را روان لے دو سخی تور اور سارا نا اس پا دی بیڑی تبا کی دجال چی آواز ہو ری نو منڈے دجال با یو خپا خپل او دوے مچانا قرض و منڈے منڈے زنگل پا زنگل پٹی گی عیسیٰ علیہ السلام اور پسے لے سو وقت چی لب مقام تو اور رسی لب دے یو غر مندے دے بد آگے غر پس مکہ اس مکہ سکے ننوزی چی اس مکہ سکے سر نبا باسی آگے غر با پی خدا را تنگ کی نبا مخ کتنی شو نبا رست عیسیٰ علیہ السلام سر اگر دوزخی او جہنمی تو رونے سر چی در رست تو نے پدے دوبر کی ہوئی کنا نیا ریتے نو بس خدا دی مولم توفیق را کی چی دا سی مرتدین سر و مغم آمالوک بیات ندا پد املا باندی تور گزار نو باز علماء ویلی دی چی آتا تیا گزار بولا پر تور ورکیو مردار بیگی اوی بای امام مہدی راز اوز پارام شو تک پل بات سے او شہن شہی کوا منزو نکو اوز بدر تقامت او منیت بدر پسے تلم سو روز چی تیری شواز برایشی چه اے مہدی اخر زمانا ستا دا وفات وقت پورا دے او زن کا دن دے امام مہدی و یا اللہ مر میں قبول دے خوشحال احمان پدے بان دے یا اللہ خفلے خوشحالی میں دادا چستا دا دین خدمت میں مکمل اکو اس دا قرآن قانون دا مہدی اخر زمان شروع کر دے قاضیان مقرر دی قصاص مقرر دے حد مقرر دے اس لگیا دے دوری مقرر دی او دو قرآن عظیم قانون دے پاکستان کی کسو قانون محمدی راولی نو خیال میں دے چم دا مہدی صاحب بے راولی دبل چانا تم اما مما کوئے پارام کینے خدا دے مونگل شرعی محمدی قانون رکھ وفاد شو عیسیٰ علیہ السلام زنو ترلان زانتے مخ کی خون عیسیٰ علیہ السلام جنازہ اکرلان انا للہ و الیہ لگے روز تیری گی دا عیسیٰ علیہ السلام نہ خلق بیعت شورو کئی پاغا بیعت کے امام مہدی وفات دے اگل دعا گواری دغی دعا وقت کی آواز رازی چھ دوم رب بدبخت خلق او ظالمان را غلی دی غرونم نپریدی خلاص کل سندونا نپریدی ٹولی خلاص کل اونے تلاسوا چی او بوٹے رو باسی اوالے پانی اخری بیا اگا پوست کی او دا پوستکو نبادی بیا اگا لرگی نو لرگی تبا کرل کالی تبا کرل گتن تبا کرل دا دریابونو بے پاکی اس کلی یا اللہ دا سوگ دی عیسیٰ علیہ السلام سوال کئی اللہ ورطوے ان یا جوجا وما جوجا مفسدین فی الارض اے عیسیٰ علیہ السلام تو استا ملگری واغلان کوہی دور غل کے او قلا دا اگا قلا تا تم لاشو ملگری دن پنا واخ یا اللہ والے دیر ظالمان دی غرون اخلاص کرل سندون اوز کرل اونی ختم کرے دسین کانی اوشگی ختم رے نن نباد با اپا انسانانو شروع اچائی او یا انسانان بلاز کی نیسی نباز پکے دیر لون دی کر او یا انسانان یو نوڑے نکی باز پکے دلیشتے نموارے دی
آیا شاعر وی وای جوجو با ما جوجو هم پیدا شود اندر جهان جوجو با ما جوجو هم پیدا شود اندر جهان سرهای بازه آسمان باشند بازه یک شفر نچا سر آسمان کی دی او سوک دی یویلشتے نم لکھ عیسیٰ علیہ السلام ملگری و آخری کم ملگری وچ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا رسول اللہ ملگری و متیانی واغس او قلا کے پٹنا سے یا جوج ماجوج چھ اگوری سوک نشتے چوی خوری لیکن بدبختان او ظالمانے ٹول دخپل نا خونو استی غشی پیدا کر توری پیدا کری دزمکی خلق خو نشترے رازہ چھ آسمان تا خلق وی اللہ دیر لوئی دی پرشتی لوئی دی رازہ چھ غشی والو او آسمان تا اولو چھ پرشتے پی باندی اولو کی دی شرا پروزی غشی اغشتے دی برا گزارو نہ کئی چھ سو وقت آگا غشی لان دیر اپروزی اللہ ورطا پوینو باندے رنگ کری دے خوشحال شی چھ داسمان پر اشتیم ٹولی حالا کی کری ارے تکبیر ارے تکبیر اس نباد بیا غشی علی چھ دا دنیا مالک و دا فرشتو مالک اچھر تا گورو مشورہ بو کی چھ اللہ باند دے خلقوی چھ اللہ دا عرش نا برا برا دے رازہ چھ اس پا اللہ باندے نبیا با پا اللہ باندے ڈزے گزارنے شروع کی عیسیٰ علیہ السلام نے خبر لان چھت اسمان تا غشولی چھت عیسیٰ علیہ السلام اللہ وش عیسیٰ علیہ السلام بفوری دعاو کی چھ یا اللہ دا دمر ظالمان دی چھ دنیا تا تے تکلیف خو سکے فرشت اخلاص نشلے یا اللہ تا باندے گزارونا ستا بے عزتی و بے حرمتی کئی یا اللہ تے پلوی مرض باندے اختا کا بس خارخ بفوری دی خدا دے امان راکھ چھ خارخ اولگی پدی سٹ کے بے یو دانا روخی جی اللہ با اگا دانے نا دی ٹول بدن سخا کی او مردار بے کی الحمدللہ و شکر للہ خو پا دعا باندے بے کئی خواہ پس بے کئی دعا باندے بے کئی دعا دیر بہتر سی جی ہر ٹیمے کوئے اور وقتے کوئے دعا منے یو ٹیم نشتا کشتا دب نشتا چھ دے وقت کے بے کے اور اس تو بہنے کے یا دگا ٹیم بے کے اور دے ٹیم کے بہنے چھ کم وقت خدا ہے وز در کولو دعا کم کم وقت فارغ ہو دعا کوا ذکر عبادت خو عبادت تے خدا دعا رسول اللہ ہوئی چھ دے عبادت مغز ہوئی اگا چکے ہو اگا سمرو نچونو مکن ہو کچھ تی اور ٹیم ورنہ نشتا چھ کم ٹیم دے آمانی ہو کم ٹیم اے کے کوا قید میں اب نشتا پدے پوشوئی کنا بارحال دعا شلا اس بدبوئی یا اللہ بدبوئی نہ قوم تباہ شو اللہ ورتی ما سر علاج دے سلوے خرد بپے باران یو یو ساس کے دکو ہی تور دگر نہ زیات لوئی دی سلوے خرد باران دے ور سر توفان دے اگا تمام بدبوئی با اللہ پا سمندر لاؤ کی ملک پا صفاش لان دے اڈو کی پاتی دی اگا اڈو کی لاللہ ان کا مارغان رہ ولی پائلٹان ناولی یو یو لس لس او یو یا مخوک کی نیسے او سمندر من لے گزاری ملتے پاک الحمدللہ لگی روز تیرے گی سال سلام وفات کی گی انا للہ و انا الیہ راجعون قوم دا عیسیٰ علیہ السلام پا غم غم جلنی چی یا اللہ مشران وفات دا سگوری دا اسمان طرف نا شغرب طرف نا اور راو خیتا آغا اور اسمان ٹول گیر دا آغا اور را بیا تور لخانا جوڑا شوا آغا لخانا لان دزمک ترالا منافقان تباشو بدبختان تباہ دی اور رازی دا شغرب نا مغرب پورے دا تمام علم مغرب طرف تک منڈے ورکی خدا دے امان رکھ چھے مغرب تو اتریا میں طرف نہ آگا ہو اور تدا کے ڈڑی شی پدے ڈڑے پا مخد آگا غم مصیبت ختم شی رب رحیم فرمائی چھے اس یو بل توبم نرگستے نو درے
دانور الله ته په سجده پروزی تمام شپه سجده ای نور ته به الله وایي چې ای زما نور او مخلوقه ستا سجده ما ته منظور نه ده دی چې لاړ شي پروزی نو الله ته سجده لګي چې یا الله ما ستا حکم ومنودو خدایه که څه تغییر تبدیل تقدیم او تاخیر شوي الله ما توافق و زما سجده قبول کړه په دغه شپه ورته الله وایي ستا سجده مې منظوره نه کړه شپه ډېره اوږده ده څلوېښتو شپو نه زیاته شپه اوږده ده کاروان خپل مقام ته ورسېد مسافر خپل منزل ته ورسېد ماشومان غېږو کې ژاړي څاروي چغې وایي سبا نه راځي مولیان به سلسل بانګونو کې سبا نه راخي یا الله څه وجه ده رب العزال فرمایي چې زما په دې خپل قوم باندې ډېر زیات رحم دی چې په دې شپه اوږده کې ما ته توبه ونه باسي نو بې توبه نه قبلېږي تقدیر تقدیر څوک چې شپه ختمه شي د سبا لامه لګي خلق به دې خوا ګوري چې نور ولې نه راخیږي چې لسو بجو ټایم شي دې خوا وګوري نو نور به د ډېر خفګانه او د مصیبت د وجلا داسې تور شوي لکه د ګاڼې کړي چې اویا کاله په اور باندې تور شي یا الله نور دې ولې تور کو وای نور مې دې له تور کو چې د توبې دروازه بندا چې سره توبه وښکلا نو د دې نه وړاندې مې منظور ولا اوس نه بعد نه توبه قبلېږي او نه جړا قبلېږي مگر معلومات نشته دی کافر هم پټ دی او مسلمان هم پټ دی رب العزال یو زلزله راولي د صفا مروه غر باندې زلزله راله غر لاندې راغوزار شي الله وایي یو بهترین څارویو دابه به زه د دې غر نه روباسم یو زناور روزي د هغې نوم دی دابة الارض سنو مېرې دابة الارض هغه دابة الارض مخ د انسان په شان دی څنګه دی خکرې د باره سنګې په شان دي خپې د غوی په شان دي وروستو د براق په شان دی په یو لاس کې د موسی علیه السلام امسا ده او په بل لاس کې د سلیمان پیغمبر هغه ګوته او غمی دی اوس څلوېښتو ورځو کې چې سړی اومې ځمکې کې هغې ته ورپسې ورننوځي او ورته وایي ای دابة الارض لاړه شه د کافر پتندی باندې ولیکه چې کافر کافر د مسلمان تا هغه ګوته ونیسه چې په دې تندی باندې ولیکه چې هذا مؤمن یا الله په دغه ورځ مونږ د کافرانو د نوم نه بچ کا یا الله مونږ د مؤمنانو په سب کې شمار کا ایسا دی والا په خدای قسم دی هغه دابة الارض به په تمامه دنیا وګرځي د هغې نه بعد کافر کافر دی مشرک مشرک دی یهودی یهودی دی نصرانی نصرانی دی الله آواز کوي چې دې نه بعد به زه یو بل مصیبت پیدا کړم الله فرمایي زلزلې به پیدر پیرا ولم زلزله به راشي من به ټول تباه و برباد لیکن الله وایي یو لوی مصیبت بل راولم اور د ځمکې نه بر اوچت شي دریاب باندې به اور ولګي اگر سمندر دریا بدوم را اور کئی چه اسمان پورے بے لمبی اللہ دے مونگلہ مان راکی سوخ چه سمندر باندے اور او لگی اللہ وی اس گور مان چه زمان مسلمانان لا الہ الا اللہ والا سوک پاتی دیو کلا سوک پنی چه اللہ یاد کی سوک پنی چه در رسول اللہ کلمہ ہوئی دا اللہ قہر بجوش کے راشی اللہ با حکم او فرمائی چه این ورا زمک لرا پوز پروزو کوترا شان اللہ با نور کوترا کوترا کی سپگمائی براو گرزائی ستوری براو گرزائی اسمان با ٹکڑی ٹکڑی کی پس مکا با اور او لگئی غرون سندون با تباو بربا بات کی انسان او حیوان بغر کے عمر کی فرشتے بم تباہ رب العزال با تمام دنیا درہم برہم کی اللہ و ادا غرون با ختم کم سلوی خرد بدچا آواز النوی خاموش خاموش ارزا نواز رازی چھے اللہ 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 نوم انسان نشتا لیکن دا اللہ آواز دا غائب لراخی جی خدا دا اللہ آواز و دا اللہ لفظ زمون کو خلوم جاری و ساری سلویخ کال خاموشی دا اللہ اسرافیل تا حکم کئی
چتل غوند کې اودريګا زه په دې قوم باندې سلوي خرز باران کوما هغه باران دومره ګرم دی چې انسان ولا ګوتی وړي نو ګوت به لري زین سوزي یو یو ساز کې دا د احد د غر نه لوی دی سلوي کال به یو شان سلوي خرز باران وي په غر او سمو جورو اواره باندې با رسول الله فرمایي چې سلوي غزل لوري اوبه روانې وي اللہ نے امان بیا اللہ حکم کئی باران تا چھ ادرے گا باران چھ ادرے گی اللہ با حکم کی نزمکی تا پس مکا با زلزل راشی زلزلی سر با زمکا ٹول اولتشی ازا زلزلت الارض زلزالہا و اخرجت الارض اثقالا نرے تکبیر نرے تکبیر سوم ربا چل سمر رئیسان نبیان مرسلان چلان دی آگا بطول اللہ دزمکی دا پاس را آلائی اللہ با اسرافیل علیہ السلام تا حکم کئی شپیلے لپوکے ورکان شپیلے چھ اسرافیل علیہ السلام پوکی نو شپگ میاشتی با یو پوکی اگو دی سمر شپگ میاشتی آگا دا پوکی والو سربان تمام دنیا بربند ولا رہی اے اللہ پا دا غورت باندے منتدہ محمد رسول اللہ پا خاطر لباس و پردار